امون اونې کې له احترامات ذبی الله جعفری د لغمان ولایت مرکز اوسیدونکو هریانا تلویزیون څخه ډېره مننه چې د ویلو به موږ ته په ژوندۍ بڼه نشرې او زموږ هیله همدغه ده چې د افغانستان راتلونکي میچونه هم موږ ته په ژوندۍ بڼه نشر کړي. یو سلام د خاص مسافرونو ته هم ورسېږي چې په هر ځای کې دې خدای دې خوشحاله لري. زما سره ملګري دي سمیر جان لغمانی، جواد شیرزی او احمد زیاد جان. زنده باد افغانستان، زنده باد هریانا تلویزیون، زنده باد. السلام علیکم و رحمت الله. ایمل جان جوړ په خیر. بشیر مشال زابل ولایت څخه مې اړیکه نیولې ده. موږ ډیر خوشحاله یو چې ته موږ ته په ژوندۍ بڼه له اریانا تلویزیون څخه لوبې نشروې. د رشید ټیم مینهوال یم. ممبئی انډینز، آر سی بی. السلام علیکم، زه ابوبکر صدیق د کابل نه د اریانا تلویزیون نه ډیره مننه چې موږ ته په اپیل لوبې خپروي. زنده باد افغانستان، زنده باد رحمت الله ګربز. سلامونه اونې کې له شهزاد صاحب تاسو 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 کارمندان او لیدونکو اوریدونکو ټول د سلامونه او تاسو نه ډیره مننه چې موږ ته د آی پی ایل لوبې په ژوندۍ بڼه نشر کوي. ټول نه ډیره مننه. سروبینه خبرې کوو. سلامونه شهزاد صاحب تاسو ته د اریانا تلویزیون کارکونکو او لیدونکو ته ځانګړی سلام وړاندې کوم. اریانا تلویزیون څخه یو جهان مننه چې موږ ته د هندوستان غوره لیګ آی پی ایل سیالۍ په ژوندۍ بڼه خپروي. ایو نړۍ مننه ترې کوو چې راتلونکي ټیسټ چمپیانشپ یې هم اعلان ته ورکړی او په ژوندۍ بڼه به یې خپور کړي. زندہ باد افغانستان، ژوندۍ دی افغانستان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد صابر احمد کندار څخه مې اړیکه نیولې ده. شرزاد صاحب تاسو او استاد کارکوک ته ټول سلامونه وایم. مننه کوم د اریانا تلویزیون څخه چې موږ ته د آی پی ایل لوبې په ژوندۍ بڼه خپروي. او راشد زندہ باد. دا سره ملګری دی محمد طاهر دی. سلام درته وای. سلام رشید لش چکی زندہ باد. رحمت لکړوال زندہ باد. ګربز زندہ باد. ګربز مننه ژوندۍ وسی علامه غم راکو. سلام علیکم شهزاد تاتا استاد ټیم ټول مرګرو ته سلامونه وړاندې کوم. ټول مرګری دلته د اړې خوندزاده سي د لینډ ریوران یو ناسیو آی پی ایل میچونه په ژوندۍ بڼه ګورو. او مونږ د اریانا تلویزیون نه ډیر خوشاله یو چې مونږ ته دا ټاټا آی پی ایل په ژوندۍ بڼه خپروي. زنده باد افغانستان، زنده باد اریانا. سلامونه د اریانا تلویزیون ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته. هیله لرم چې روغ او جوړ به وي. ډیره مننه د اریانا تلویزیون څخه چې موږ ته د آی پی ایل سیالۍ په ژوندۍ او قانوني بڼه خپروي. تل دی وي افغانستان، ژوندۍ دی وي افغانستان. سلامونه نیک اله احترامات. امید شهزاد صاحب تاسو ته او د اریانا تلویزیون ټولو کارکوونکو لیدونکو ته هیله مند یم چې روغ جوړ اوسئ. د آی پی ایل وروستۍ لوبه یا فاینل ان شاء الله چې ګجرات وګټي او د راشد خان ملوال یو شهزاد صاحب هم د ګجرات د ټیم ملوال دی د ګجرات د بریا په هیله. سلام. سلامونه شهزاد صاحب تاسو ستاسو ټولو همکارانو ته چې موږ ته د آی پی ایل لوبې په ژوندۍ او قانوني بڼه نشر کړې او د راشد خان نور احمد د ښځې لیدو په هیله چې په فاینل کې خلوبه وکړي او میچ مو ګټي. راشد خان د زلیدو په هیله. زنده باد افغانستان، زنده باد. زنده باد. کوم شهزاد صاحب تاسو ته همداسې د اریانا تلویزیون ټولو لیدونکو ته تاسو نه نړۍ مننه چې موږ ته د آی پی ایل سیالۍ په ژوندۍ بڼه نشر کوئ. حسیب الحق محمد یم او راسره څنګ کې شیروزی احمد زاهر. نړۍ مننه ژوندۍ اوسې. مننه کوم چې موږ ته په ژوندۍ بڼه دغه آی پی ایل وړاندې کوي او دلې دون کوریدون کو څخه میا د غختنه دو چې ښه رامې تکې نه شور و نه کوي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د اریانا تلویزیون څخه یو نړۍ مننه چې موږ ته د اپیل خبرونه وړاندې کوي. شهزاد صاحب څخه یو نړۍ مننه. موږ هم په ډېره مینه سره ګورو. سلامونه نیکی دی ترامات علی ما د پکتیکانا. د اریانا تلویزیون نه نړۍ مننه چې موږ ته د اپیل سالې شرعی پر شکر تک سره بس بوتا منتظر ہو. سنن پینل لو بہم ہو گرو حالا جی بس تا استم برے در کی او گجرات ٹائٹن کام منانا مسلام. سلامونا دی اریانا تلویزیون کتون کا اوریدون کتا منانا کو دی شرزاد صاحب نا چمک دا ایفل بازی پر جواندی بنخی عزت اللہ ما دی ہلمن ولایت نمی دا فیغام در تپریخ ہے خواہی کمی را سرناس دی محمود سلامونه درته کوي. مننه زنده باد اریانا نړیوال تلویزیون. سلامونه او نیکی هیلی د اریانا تلویزیون ټولو کارکونکو ته او هغلی شیرزاد صاحب ډېر مننه چې تاسو موږ ته د آی پی ایل سیالۍ په ژوندۍ بڼه نشروئ
او مونږ ته خوښي راوخی. ډیره ډیره مننه. او شاید ناز بلال تاسو نه ډیره مننه چې موږ ته په اریانا تلویزیون کې د آی پی ایل کرکټ لوبه په ژوندۍ بڼه خپروئ. ډیره مننه. افغانستان زنده باد. بدشلی د سمسور د کابل ولایت څخه د کارتینو ساحینه زه مننه شیرزاد صاحب ستاسو او ستاسو همکارانو څخه چې موږ ته د آی پی ایل لوبې په ژوندۍ بڼه خپروئ. او زنده باد اریانا، زنده باد افغانستان، د ګجرات د ټیم د بریا په هیله. سلامونه او نیک هیلې او احترامات شیرزاد صاحب تاسو او ستاسو ټولو همکارانو ته. مننه کوم له اریانا نړیوال تلویزیون نه چې موږ ته آی پی ایل میچونه په قانوني بڼه خپروي. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. سلامونه او نیک هیلې قدرمن شیرزاد صاحب تاسو ته او ستاسو ټولو لیدونکو ته. د اریانا نړیوال تلویزیون څخه ډیره ډیره مننه چې موږ ته په ژوندۍ بڼه آی پی ایل ټاټا لوبې خپروي. ژوندۍ دې وي افغانستان. زما د خوښې لوبغاړی راشد خان دی. ژوندۍ دې وي افغانستان. سلامونه او نیکې هیلې شیرزاد صاحب تاسو ته او ستاسو تخنیکي کارکوونکو ته وړاندې کوم. په دې هیله چې روغ او جوړ یاست. د اریانا تلویزیون څخه یو نړۍ مننه چې د هندوستان غوره لیګ سیالۍ موږ ته په ژوندۍ او قانوني بڼه نشروئ. مننه بیا هم له اریانا تلویزیون څخه. مننه د اریانا تلویزیون د خوانه چې موږ ته د هندوستان آی پی ایل په ژوندۍ بڼه نشروي. موږ د ګجرات د ټیم ډیر مینوال یو. الله دې کوي چې دا فینل ګجرات په خپل په نامه باندې کوي او دا لوبه هم وګټي. سلامونه زه عالم خان راسره ملګري ناصر عبدالدار جان ستاسو د تلویزیون د لیدلو په حال کې. خدای دې وکړي چې ګجرات میچ وګټي. نن فاینل میچ ته موږ ورته انتظار یو. سلامونه عصمت الله افغان یم د هلمند ولایت څخه یو تن ممثل. د اریانا تلویزیون څخه نړۍ نړۍ مننه چې دغه لوبه په ژوندۍ بڼه موږ ته خپروي. نو موږ زیاته مننه ځینې کوو. موږ هلمندیان زیات خوشحاله یو چې موږ دا په تصویري بڼه باندې وینو. اوکې اریانا تلویزیون زنده باد. مننه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. تشکر از تلویزیون آرانا که بر ما اپیل نشان داد که نشد که زنده باد افغانستان. زنده باد راشد خان. سلامونه شیرزاد صاحب تا تا او ستا همکارانو ته. نړۍ مننه کوله تاسو نه موږ ته د آی پی ایل سیالۍ نشروئ. او ما سره ملګري دي اسدالله، ذبیح الله او عبدالرحمن. موږ ډیر خوشحاله چې له اریانا تلویزیون نه آی پی ایل سیالۍ ګورو. د احمد آباد د ګټلو پهیلا مینوال د راشد خان او رحمت. زه محمد رحیم د ننګرهار ولایت څخه اریانا تلویزیون ټولو کارکوونکو ته نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم. او بیا خصوصا ډیره مهرباني د شهزاد صاحب څخه چې د آی پی ایل میچونه په ژوندۍ بڼه خپروي. ډیره مهرباني. سلامونه نیکې هیلې. زه یم د ایران څخه د اریانا تلویزیون څخه نړۍ نړۍ مننه کوم چې موږ ته د آی پی ایل لوبې په ژوندۍ بڼه خپروي. او تل دی وی اریانا تلویزیون ژوندۍ دی وی. شهزاد صاحب زنده باد افغانستان. سلام شهزاد صاحب تاسو ته د اریانا تلویزیون ټولو قدرمنو مینوال ته. خدای دې وکړي چې تاسو په روغ جوړ او خوشاله بیاست. زه اقبال قریشی یم له هلمند ولایت لشکرګاه ښار نه. له ما سره مې په څنګ کې ورونه ناست دي. هغه هم تاسو ته سلامونه کوي. خدای دې وکړي چې تاسو په روغ جوړ او خوشاله بیاست. د اریانا تلویزیون ډیره زیاته مننه کوم چې موږ ته د هندوستان غوره لیک په ژوندۍ او قانوني بڼه نشروي. ژوندۍ دی وی اریانا تلویزیون. کامیاب دی وی اریانا تلویزیون. انشاءالله وسې. سلامونه شیرزاد صاحب. سلامونه شاهد الله احمد پاکستان نه. ستاسو میچ په پاکستان ښار ګجرهواله کې تعقیبو. او یو جهان مننه له تاسو نه چې داسې ښکلې کمیټري او نظریات پرې ورکوئ. نو خدای دې وکړي چې نن فاینل ترسره شي او زمونږ دغه ویډیو نشر کړي. په دې هیله چې روغ او جوړ به وي. د اریانا ټي وي څخه زښته زیاته مننه چې د آی پی ایل لوبې په ژوندۍ بڼه نشروي. او په آی پی ایل کې د شهمنګین مینوال یم. وعلیکم شیرزاد صاحب تاسو ته او د اریانا تلویزیون ټولو کارکوونکو ته. موږ ډېر خوشحاله چې د آی پی ایل لیګ موږ ته په ژوندۍ او قانوني بڼه خپروي. زنده باد افغانستان. زنده باد اریانا. السلام علیکم شیرزاد صاحب. لومړی تاته بیا د اریانا تلویزیون تخنیکی همکارانو او اوریدونکو ته سلامونه وینې کې هیله وړاندې کوم. او مننه کوم د اریانا تلویزیون څخه چې موږ ته په ژوندۍ بڼه د آی پی ایل 2023 ژوندۍ بڼه نشر کوي. او زه خاصتا د ګجرات ټایټان مینوال یم. او زه زما دا هیله ده چې راتلونکی فاینل میچ ګجرات ټایټان په بریا په هیله شي.
بریا په هیله تمام شي. زم در راشد مینوالم او خصوصا شیرزاد صاحب ډیره مننه چې د خواږه میچونه مونږ ته نشرې خاص شیرزاد صاحب مینوال مونږه راتلونکي فاینل ته د راشد خان د لپاره بریا په هیله ما والسلام. بسم الله الرحمن الرحیم. شیرزاد صاحب تاسو ته او تاسو له ګوند سلامونه وایو. موږ دا یاران ناس او تاسو تلویزیون څخه د لوبه په قانوني باندې باندې اورو. ډیره مننه تاسو څنګه موږ د لوبه خبروي او موږ د راشد خان مینوال یو. سلامونه نیکی هیلې د اریانا تلویزیون ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. هیله تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ. موږ هم په خپل نوبت سره له اریانا تلویزیون څخه ډیره زیاته مننه کوو چې د آی پی ایل غوره لیګ سیالۍ موږ ته په ډیره ښه کوالټي سره نشروي. مننه. سلامونه شیرزاد صاحب تعالی او د اریانا تلویزیون ټولو مینوالو ته مننه. د اریانا تلویزیون کارکوونکو څخه چې موږ د آی پی ایل په ژوندۍ بڼه راښیي او خاص مینوال د راشد خان یو. زنده باد راشد خان. سلامونه شیرزاد صاحب تاسو ته. موږ د اریانا تلویزیون لیدونکي یو. له تاسو څخه ډېره مننه چې موږ ته د اریانا تلویزیون دغه لوبې نشره کوي او موږ د ګجرات ټیم مینهوال یاستو. په دې هیله چې د افغانستان ځلیدونکي ستوري نور هم وځلیږي.